بسم الله الرحمن الرحيم حمد حسن د ننګرهار د اسلامي پوهنتون د زراعت پوهنځي زراعت لومړي پوهنځي محصل زه د رسنیو سره د یو ځوان په حیث دغه غوښتنه لرم چې اوس رسنۍ اوس هغه پروګرامونه نشرئ کوم چې د یو ځوان باندې مثبت اغېز نه بلکې منفي اغېز کوي لږ اوس کره شو په هر پروګرام چې موږ ګورو سندرې پکې دي یو خبره بله ورپسې سندره نشرئ یا چې دي کرکټ ته اوس کرکټ راشو دا هم یو سپورټ دی سپورټ باید سړی وکړي ځکه چې صحت ضامن دی خو نه داسې نه چې دا رسنۍ ټول وخت هماغه سپورټ وکړي چې په دا د یو ځوان باندې منفي اغېزه کوي همداسې نور ډرامې دي چې زموږ د کلتور نه صداغه نه لري صداغه اوسه نه لري او همدغسې نور پروګرامونه لکه یو ورځې چې ما یو پروګرام تعقیبولو سندریز پروګرام و نو ځوانانو څخه یو پوښتنه کوله د پوښتنې جواب په مقابل کې به یې نو سندره نشرول نو دې وخت کې یو اسلامي پوښتنه وکړه چې د اسلامي پوښتنې په مقابل کې دې وتل چې اوس کومه سندره نشر کړو همدا ګوره په ځوان باندې یو بد اغېزه کوي نو زه د یو ځوان په حیث دغه غوښتنه لرم چې دغسې پروګرامونه رسنۍ نشر کړي چې په هغه په ځوان باندې یو مثبت اغېز وکړي تعلیمي پروګرامونه سپورتي دې هم نشر کړي مختلف پروګرامونه خو دغسې پروګرامونه چې مثبت یو اغېزه ولري نه منفي اغېزه